د کوټي په سرکاري روغتونونو کې د بولان میډیکل کالج د استادانو د کمیټې له لوري علامتي کاربندیز دوام لري، چې له سوابه د کوټ ښار په سنډیمن هسپتال، بی ام سی، فاطمه جنا او په هیلپر هسپتال کې د دغه کاربندیز له سوابه هره ورځ اوپیډیانې تر 2 ساعتو پورې تړل شوي دي. دغه کاربندیز د سهار له 2 بجو څخه پیل شي، بیا تر 11 بجو پورې دوام لري. مو فاروق دی د شین سراغله سال خو موږ درې سلور ورځې کېږي چې په دا مشکل کې چې دا ډاکټر موږ ته دغه کړی دی چې هفتې په ورځ راځي خپلې موږ د دوایان دار څه په لاس کې دي، ټسټونه در سره دي، دار څه موږ سره را سره دي، موږ په پیډي ته ولاړو، پیډي بند ده اوس، موږ زنانې چې دي پر روډو باندې را ناست. د بلوچستان له لورو پرتو سیمو څخه راغلي خلک وی چې تیره ورځ د دغه کاربندیز له سوابه څخه یو ناروغ خپل ژوند له لاسه ورکړي. څنګه سره غلم یارو لا کا څه مانو دی دلته هسپتال دراغولي مریضان مراوړي دي، خو په دې بند ده ډاکټران ورتال دي، دزمر مریضان چې دی هغه ډیر سره سره پرونو یو مریض دی 8 کال دی چې سمسوي دي څنګه ولار بیا زم د خاص کوم ډاکټران د هسپتال د سیستم ګډه برابر کې پیرامیدکس د هسپتال خلاف کې د مریضان خیال وساتي. خلق په تکلیف کې ډېر څه آزاد غوښته، ډېر په تکلیف دي، ګره پرایوټ کلینیک کوته روان دي، پیسې ډبلې ځین روان دي، هلته چې دي پیسې ډبلې ځین اخی بس دلته غریبان لږه ورته ناش ټول بس اوس دا مریض له پښینه سره غلې موږ له پښینه سره غلې له پښینه زیات دا تاثیر به شور زره. یو شمیر خلک وی چې په شخصي هسپتالونو کې دوی د علاج کولو وس نه لري. نه نوي کړی څه بيماري ده؟ غاښونو کارو وبا خو دې پاره مریضان راوستلی دي د هسپتال بند دي څه پکې نو اوس څه کوي؟ نو اوس خو له حکومت دا غواړو چې موږ ته سهولت جوړ کړي او دا مسلمانو ته راحت جوړ شي. دونه تکلیف سیاست سړي ته جوړیږي یا خدمتمنو ته یا نارینه وو ته، نو خو یو خدای ته معلوم دی دغه یو اوس نه لري چې تراوټ باندې وکړو. پرایویټ ډیر خرڅه پرځي او خرڅه کوي زه تاسو ته بعد سره غلې ما معصوم مرزا ما سره دی ډاکټر خلیل شاه لا راغلی 8 دی مر ډیر ستړي وای د دې مسله چال سي مزه د زړه د دې ځای فارغ زموږ غریبان خلک دی دلته هسپتال ته مجبور وي نو خلک پرایویټ هسپتالو ته ځي او پرایویټ لږه موږ بس نه لرو موږ د پرایویټ بس نه لرو موږ د دې وڅ د ستړي ولای پرایویټ واسن د لوړ بیا موږ ته چیش کول ډاکټر امر هغه په موجوده ناس د په سیول کې نقشې د بولان میډیکل کالج د استادانو د کمیټې چیرمن ډاکټر نقیب الله سگزی وویل چې د دوی یو شمیر ډاکټران ټراما مرکز ته بدل کړی دي او هلته اسانتیاوي هم نشته. دا نن ټیچینګ ته ما پوسټ کې سبا زما ټیچینګ ایکسپیرینس نه کوم کیش دویم دا دی ټراما سنټر د دوی شنو مرکړی دي چې شروع کړی دي د عدالت پر پریشر باندې، لیکن هغه کې درې اپریشن ټیټر ټوټل موجود دي او هغه کې صرف یو کار کوي تای شو کې یو صورت نشته نه وینټیلیټر شته نه ای بی جی شته نه سیټی سکین فلم نشته ایم آر آی نشته. ډاکټران وی چې د دوی دغه کاربندیز به تر هغه پوري دوام ولري تر څو پوري د دوی غوښتنې نه وي منل سوي. حکومت تر اوس مهاله پوری د دغه کاربندیز نوټس نه دی اخستی. حمید سمسور وایس اپ امریکا ډیوری جو ټلویزیون کوټا.